او څوک د مفتی صاحب خلاف وو، او هغه کس تم به چا چې په آخر ځل باندې په مفتی صاحب باندې دغه حمله کړې وه. بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمنو، توجه چې د کوم مفتی صاحب سره مشهور وه، مفتی سردار علي شهید، نو هغه نن د دنیا نه لاړ، او د دروغو د فریب د دوکې د دنیا یې پرېښوده. زما د مفتی صاحب سره یو ملاقات شو، او په هغه یو ملاقات کې تاسو په الله باور وکړئ چې زه لکه یو خو خلک هسې ګپ لګی، خو زه دا ډیر د زړه نه دا خبره کوم چې یاره مفتی صاحب واقعي یو ډیر ښه انسان و، یو ډیر نرم انسان و، یو ډیر زنده دل انسان و. زما د هغې لس پنځلسو منټو په هغه انټرویو کې هغې چې کومې ما سره خبرې کړې وې، مالکمه مینه را کړې وه، مالکمه توجه را کړې وه، نو زه وایم چې زما تر عمره به هغه هیره نه شي. په دغه انټرویو کې ما چې مفتی صاحب سره په کوم ټاپک خبره کړې وه، نو هغه زما او د هغه مشترکه ټاپک و، دغه پب جی او ټیک ټاک. او هغه ته ما دا ویلو چې کله الله پاک تاسو له صحت درکړي، نو بیا به انشاءالله تعالی د دې ټیک ټاک خلاف، د پب جی خلاف، د دې خلاف چې ستاسو دا کوم جهاد دی، نو انشاءالله تعالی په دې کې موږ تاسو یوځای ولاړ یو، ځکه چې ستاسو زموږ لار یوه ده. خو الله ته به دغه نه و منظوره، او مفتی صاحب لاړ شهید شو. اوس قدرمنو، دې ټیم کې دغه د فکر خبره ده چې هر انسان باید چې په دې فکر وکړي چې کله مفتی صاحب پرون کوهاټ ته وته، دې دغه پروګرام لته، او د کله هلته دا پروګرام کو، نو ده ته به دا پته نه وه چې دا زما اخرنی پروګرام دی، دا زما اخرنی خبرې دي، دا زما اخرنی دعوت دی، دا زه په اخر ځل باندې خلکو ته وړاندې کیږم. دغه مفتی صاحب سره چې کومه ډایري وه، نو فکر وکړې چې ده په دغه کې څومره پروګرامونه لیکلي وو چې سبا به هلته ځم، بل ورځ به هلته ځم، بېګاله مې دی سره پروګرام دی. خو مفتی صاحب ته دا پته نه وه چې دا سفر زما اخرنی سفر دی، دا سفر به زما د شهادت سفر شي، دا سفر به زما د آخرت سفر شي. نو د مفتی صاحب دغه ژوند چې کوم و، هغه زموږ ستاسو په وړاندې باندې بالکل یو کلو کتاب دی. د هغې چې کوم تقریرونه و، د هغې چې کوم انداز و، او د هغې چې کومه وینا وه، او د هغې چې کوم مشن و، نو په دغې موږ تاسو ټول خبر یو چې هغه د زلمی کل دپاره څه غوښتل، او کومه لارې خوښوله، او زلمی کل ته کوم دعوت ورکو. کله کله به په خندا کې و، کله کله به په جړا کې و، کله کله به په مزاق کې و، خو مطلب او مقصد هغه دغه یو چې زموږ زلمی کل کوم دی دغه په لاره شي. او ما ته پته ډیر چې کوم دا ټیک ټاکرز دي او پب جی والا دي، د دې ډیر زیات بدی شو، څنګه چې موږ بدی شو، ځکه چې مفتی صاحب نیغه لار خوله، د الله لارې خوله، د پیغمبر صلی الله علیه و آله وسلم دا غلارې خوله. نو په دغه لارې کې سختیانې دي، په دغه لارې کې د خلکو نه بدې ردې دي، په دغه موږ پویو. خو اوس دغه کم خلک چې زما دې خبرونې ته ناست دي او زما دا پیغام اوري، نو زه دغه ټولو ټیک ټاکرس ته وایم، دغه ټولو پب جی والا ته وایم، ټولو هغه خلکو ته وایم، ټول هغه زلمی کل ته وایم، څوک چې بې لاره دي، او څوک د مفتی صاحب خلاف و، او هغه کس ته وایم چا چې په آخر ځل باندې په مفتی صاحب باندې دغه حمله کړې وه، او څوک د مفتی صاحب خلاف و، او هغه کس ته وایم چا چې په آخر ځل باندې په مفتی صاحب باندې دغه حمله کړې وه. نو اوس دې فکر وکړي چې مفتی صاحب خو لاړ. ګوره، هغه چې د کوم نه منې کول او د کومې دعوت ورکو، نو هغه ته خو دغه پته وه چې زه به ځمه، او ما ته هم دا پته ده چې سبا بل ورځ زم روان یم. خو د مفتی صاحب اوس حقیقي ژوند شروع شو، او اوس چې کله په هغه ابدي خوب اوده شو، او کله الله پاک تپوس کوي، فرښتې سوال جواب کوي، نو انشاءالله تعالی مفتی صاحب به کم از کم دا ویلی شي چې ما د زلمی کل ته یو ښه دعوت ورکړو، زه د فحاشۍ خلاف ولاړومه، زه د بې شرمۍ خلاف ولاړومه، خدای پاکه بس زما دغه لار وه، او زما دغه یو څو تقریرونه
دغه زما د نجات باعث جوړ کا، په دغه زما بخنه وکړه، په دغه ماته د جنت لار آسانه کا، په دغه ما د دوزخ د لارې نه وساته. نو نن خو هغه لار او چې دغه کوم تکرارونه و، دغه کومه لار وه، هغه پرېښوده، هغه ډیرو خلکو ته پاتې شوه. او زه په دغه تمه نن دا خبرې کوم چې انشاءالله تعالی چې دغه نه پس په داسې ډیر مفتیان پیدا شي چې هغه به دغه په لار وي، او هغه دغه د کم د فحشۍ خلاف دا مشن دی دا به وړاندې بوزي. زه د مفتي صاحب د خاندان سره په دغه غم راځی کې پوره پوره شریک ما. زما ټول پېښور نیوز نیو ټیم مونږ ډیر زیات خفګان لرو او د زړه نه پې خفه یو، او د رب ذوالجلال نه به دغه دعا کوو چې الله پاک د مفتي صاحب د دې درجات اوچت کی، د دې د شهادت قبول کی، او د دې چې کوم هغه ابدي ژوند دی هغه دې آسان کی، هغه کې د برکت واچي، دله دې جنت کې اعلی درجه ورکی، او جنت الفردوس دی نصیب کی، او مونږ تاسو ته د توفیق راکی چې مونږ ان شاء الله تعالی کوم دغه مشنو دغه مونږ مخکې بوزو، دغه پرمختګ وکړو. زما د میډیا چې څومره مرګري ماته ناستی، نو ټولو ته به دغه خواست وکم چې مونږ به انشاءالله تعالی دغه مشن وړاندې بوسو، او کوم چې زما زلمی کول ناستی هغه ما اوري، نو ټولو ته به دغه ویم چې ګوره د ژوند هیڅ پته نه لګي، چاته هم دا پته نه لګي چې د کور نه بوزم، او کوم یو سفر به زما اخرنی وي، کوم یو سفر به زما د اخرت ته وي، کوم یو سفر به زما د قبر ته وي. نو دې نه پهلا چې مونږ د مرګ دغه تراخه اوسکو، مونږ له مرګ راشي، نو کومه چې دغه لاره ده، دغه د فحشۍ لاره ده، د ټیک ټاک لاره ده، د دغې نه توبه وکړو او په دین اسلام باندې روان شو انشاءالله تعالی. د مفتي صاحب د بلند درجاتو دپاره به دعاګانې کوو. تاسو ته هم دغه خواست دی که زما میندې خویندې ناستې دي، که زما وروڼه بایګان ناست دي، که زما مشران کشران ناست دي، نو مفتي صاحب په خپلو دعاګانو کې ډیر یاد لري. په لوی الله مسپارم. د الله په امان.